شیخ محمد بن راشد آل مکتوم، د دوبی امیر او میلیاردر او د منځنی ختیځ تر ټولو پیاوړی سړی. تیره اونۍ بی بی سی د ده د لور شهزادګۍ لطیفې پټې ثبت شوې ویډیوې خپرې کړې. دا ادعا کوي دی د دې د تښتولو او بندي کولو مسؤول دی. دغو پیغامونو نړیوالې اندېښنې راپورته کړې، خو لطیفه د شیخ محمد یوازنۍ لور نه ده چې د تښتېدو هڅه یې کړې. شل کاله وړاندې یې خور شمسه له انګلینډ په سر کې له خپله کوره وتښتېده. په 2000 کال کې زما خور شمسه په انګلینډ کې پرخصته وه. دا د 1919 کال و. دا وتښتېده. دوه میاشتې وروسته بیا دوی وموندله. پولیسو پلټنه پیل کړه، خو پرمختګ یې نسوی کولی. اوس بی بی سی یو ځانګړی لیک د شهزادګۍ لطیفې ترلاسه کړی چې خپله یې له بنده لیکلی. غوښتنه یې کړې د خور قضیه یې بیا پرانیستل سي. لیک یې ملګرو تېره ورځ د کمبریجشیر پولیسو ته ورکړی چې وایي شمسه له انګلینډ سره پیاوړې اړیکې لري. د دې د ژوند تر ټولو ښې خاطرې هلته دي. ستاسو مرسته او پام دا ازادولی سي. موږ د شمسې کمسارې کیسه سره یو ځای کړه. د دې د آس له سپرلي سره مینه وه او خوښېدلې چې اوړی د پلار په کور کې چې د انګلینډ په جنوب سری کې وو تیر کړي. شمسا شوخه وه، سرحدونه یې ماتول. د شهزادګۍ په څیر نه وه، دا ډیره ژوندۍ او فعاله وه. دې پوهنتون ته د تلو ارمان درلودی، خو ویل به یې پلار به یې اجازه ورنه کړي. د 2000 کال په اوړي کې د تور رنج روور موټر د کور دروازې ته بوتلی او له هغه ځایه وتښتېدله. له هغه وروسته چې شمسه په لانکراس کې د خپل پلار له کوره وتښتېدله، دوه میاشتې یې د آزادې ښځې په توګه ژوند وکړ. بیا په کمبریج کې دې هوټل ته راغله. ناببره د پلار خلک راورسېده او دا یې ونیوله. په دې بل سهار 15 بجې په هلیکوپټر کې فرانسې شمال ته بوتلل. له هغه ځایه په شخصي الوتکه کې دوبۍ ته ولېږل سوه. په زوره دوبۍ ته له ستنېدو سره سم شمسې 8 کاله په بند کې تیر کړه. دا بیا وروسته له کوربندې خوشې سوه، خو ژوند یې بیا هم تر کنټرول لاندې و. موږ له داسې چا سره خبرې کړې چې له دې سره یې تر خوشې کېدو وروسته پرله پسې اړیکه لرله. هغه یې تل آرامه وله. هر څه چې یې کول کنټرولېده. په شمسه کې نوره سرکشي نه وه، مبارزه یې نه کوله. که نور نه پوهېږي، زه په دې پوهېږم. دوی یوازې یوه شتمن نجلۍ ویني، خو داسې نه ده، بوږنوونکې ده. د متحده عربي اماراتو حکومت وایي کورنۍ یې د لطیفې او شمسې قدر کوي او پر ګرانې دي، خو دوی باید د دې ثبوت وړاندې کړي چې دوی ژوندۍ او روغې دي.